चाकवल चाकवल जे माकवल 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 किरचा बिरचा मुनजी किरचुम दवाजरुना सिंहार चालुनजी किरचुम दवाजरुना आओ किरचुम दवाजरुना हाय चाकवल जे माकवल चाकवल जे माकवल चाकवल जे माकवल चाकवल जे माकवल किरचा बिरचा मुनजी किरचुम दवाजरुना सिंहार चालुनजी किरचुम दवाजरुना आओ किरचुम दवाजरुना हाय चाकवल जे माकवल चाकवल जे माकवल Oh no,
Well, Daddy. اخبار كم اپانا چکو التا ٹرک سڑی وو التا زویو لگی لاری وو التا مرگ دلتا مرگ پدی خلق شوی ستی اخبار کتو تا مزڑی نکی گی بس دیڑی انداز ماشری سردم جون ترل شوی دیڑی دو اخلی سیب او شبانو بی بی خیر مست و مزیداری چے ویری گوڈ ویری گوڈ نسیب شکر دے اوز گوڈ نیم دمی که خیری خدا وای تاسو ته پته ولګی دا یم زما یو راز پړ پړ وته مو تاسو پر اناډو کا بار نه شي مای ډیر سرونټ ته فلال د خپل جڑا بند کا او ما ته دا وایا چې ته چرته روان دې مرشوي چې ما ته پته نه لګی دلی ویری سترینج سرونټ تب کا خو روزه نم دی خو خیر باقي کې د قسمت هم ډیر عمل ده تدا شو کچ پریکټیکلی مرشا بیاو چې زه تا پسی سومره جاړ کی دی شي یو ځل دو ځنا درې ځنا زه تا پسی دې وښم شو ته دې رښتیا وایې دې ما بالکل رښتیا خو ته پریکټیکلی مرشا مثلا څنګه دي تم لا کا وای وای کنا وای کنا بس دې پاته پاته ولګی درته چې تاسو ما سره څومره مینه کوئ مینه وات مینه دا مینه څوک دی دې مینه نه پیژنې مینه د چا لور ده وای خدایا پاکا مینه د چا لور نه ده د سبحان د شیربانو په شان مینه لیلا د مجنون په شان مینه مینه اوس پوه شو د یوسف خان د شیربانو دنیا سره وچې د دې لیلا د مجلون دنیا سره ستر شته دا څه کوو ګوګو نه دیبو مالل دیمل تاسو په ګوګونو کې اته ګوګو راګي تاسو ته په فلمونه نه دی لیدلې هیر ملي دی لیدلې ها نو په فلمونو کې څه کم نه تا نه خیرو چې کم نه تا نه خیروین تا تاسو ګډا کې ماته ګورې تن تک دین تک دین تک تن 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 دا خو زمونږ د فلمونو ډېر زوړ رواج دی ها خو خیروین ورته به یو مزېدار غانم شروع کړي کنه کومه غانا روڼا بندای بندای چې وپېرنا جانانه بیر ناراضنو چې وځنګنا زما داسې بو چې په غوسه کې کوم ته را واخلي ما په خو اترا بوینا اوس پوه شو چې د جانان کله به د خوراک دپاره سنو نو هغې به ورله بیرې ورکوم یعنې مینه بیره او بیره مینه دلکا تا خو زه د مینې په مطلب پوه نه کړم تاسو به یو خدای پاک پوه کړي کارو زپراتا ما تا پاتا نوا چه زما تا مولا کھال با ما سارا دمرا مینا کبی تا شا کھپا ما جا گھارا کھولا کاش چه تا شا لاب پانگلان کھم بے دیک دیوی دغه سي مو په لوکي مينه ناک وخت یو او خدای چې تا ته د ملک د خلکو د مينې پته ولګي دا ار زه ډېر هاپي شوم سبا کوم ځای ته وځو ا به خوراشا ا دا کوم ځای دی دا خو کاغذ دی او کګي وګي کرخي دی او نو بلاتار ګورا دا ایرپورټ دی دا نو دا خو پکې لا ولاړ یو کنه ایرپورټ دی او نو بلاتار پټل عربشان او ځا بدل تا کوځې کوم دا کوم ځای دی ما د سپاتې دا کم زیری او دا خو د بوس رو قران کړی دی او پس نه شی باندې خخته جوړ شوی دا ا نو برادر دا خخته نه دا دا ابا دې دا او ژبا فل حال دال تا تل غارم ا سر تاسو د کم زیری راغلی او تاسو څه ویل آی کم فرام انګلند ژبا انګلند راغلی ام پوشم پوشم پرم بیز راغلی ا بل خل برادر زشان یم زمانم شانتای دا لا شان دینو تاسو ګډی کی ګینه ګینه اوس بدل اوس په مخه کی پلیز راځه شبا اوکے برادر از کینه نو غوې پوي کومه شاتل تا پښه ځای ناش بلاتم زما د ستاران باندې تلتا کینه
ان شاء الله زيتا باید ضرور رسوم خواهد کنی آکای چې دا کور را وتی دا تم ویلو چې پټ مخ مگر دا پروف دی دا دې دویم ترس دی او ته دا چا خبره مانی نن دا څنګه ماغستې مګنا وې چپ چپ رینګا رینګا مکا سلا نه هو سکے وې چې نن غاړه پاتې دې کوم دې پاتا مې نه غوړې لري او ګنا پاتا نو راشه دا او آقا ما خمخ کور نبینی؟ آقا بلکال بینام؟ دا غزیبی آه یعنی دا نقشه پا مطابق دا تک زایده ای؟ سو نه نیر تک ده دا نقشه پا مطابق زا کم کار تواسی؟ نیرز ما پا خیال آقا شین دیوالی نی؟ آقا بلکال پا نقشه کشی ده کنم؟ شنخاخ تا جوار شدی دم اون دا غزیبی آه یس آقا برد چه پی گرده؟ آه تا پوسان دی تا پوسان آه دا شانوه مرغا دای آو جی دا مرغا دلتا که آمو خواست دی اوکی اوکی اتام را رکم شو بسی جی کی گی خودی ری خودتلی مای ستا خزمت و ایزت زمان پرست دی کودا سر نوی نو خیر دی دو زرو پیرا کم او کودا سر وی بی هم دو زرو پیرا کم رید با دا سر خیر دی او کم 2000 رو پای دا خود دی ری دی دلتا دی را من گای دا او ما خواستم ایک پاک سالا دیر ملتا ہے یو بچ جی غریبی دکنا ما کو پلند راو اس میں غربت تے اوکے اوکے کیا بات نا میرا بانی جی اوکے برادر اوکے زا خدا دی منشا ہاں Thomas Rich Rich Village Thanks God, چجده به تکلیف را را سالم سام را با زمان رسته در کسال هستی My spirit village What's happening? What's wrong with you? Oh my heart, my heart. What is this? When did I show you this? You brought up Kurun Tani Granu di Bishar Malaku. I can't. Malta Sapatada. But find land if I'm a global car. But I got that Jazat on Dasha Badru. Natoa, Nasala. Sir, how are you? When would you get Peter Pasiko? You had not put it like Kimaki. Spare. Watch back. Oh, dogs! Oh my God! Mamu! Dear Mazedar Kababu, be from the Korean. That's a book. Thank you, Mazedar. That's a book. ان شاء الله پیسې وځو ځکه ها ها ان شاء الله پیسې وځو ځکه ها لا لا ځو ها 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 یالا تو هم از جیب ما خرابی استله شوم داده پاسا سوخت شوم نمیدایا که جمیل کنزی بانی کم زیگیا رازا تو خویم داسی زو حالا حالا داده نستی حالا رازا حالا بیا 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 ما ادرگا او اناس اے کلی کی کاکا باران چھوے دیو کنی لچھو یہ موٹر اوترو وا نم تا پس راغن ایمی کبا بھرو ٹنگ دل راو نی او کاکا کاکا بنگلی طرح
نصيبنا من ورمان دكتوري اغا برقي غير على خلنا بكري دومر زماو دمانتو دي هلا رازا بدا غلال بانزو سرطة بدا موتين الكشوي هلا رازا سيبا سيبا تو بكا ساندي تاوزا دا فلان باراكي سخبرك تاوزا ملاوي دو باي سبخل سيب يو خدا سيني زنانا زنانا كاري و تير ساري او بل دا ما پا خيال ده چه غالة دا گوبيانو پان تا لگره لگه چه تاسو لے روڑی گوبيانو پان واغی تا سنگا دو لگی دا چه سما دا گوبيانو دش دیر کو خی خیر تا خبر ابم چا دشمن کو رکلی دورشا واغی راول بیر خلا سیب لازم مرگلی لازم تا حضور پا خدمت کے حاضر دیشو رازی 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 پلیس کی نہیں مہربانی مستف شکر کی مہربانی شاگردا دا تبلو بوج دوگی نہ کھتا کیدا پے وڑخ بالکل کوک شے حضور زستا سو دخو خوری استاد جانے موسیقی زما پوینا کی اخلی شے ودا او تا سو تخو پتہ وی کنے چے موسیقی درو غذا دا او شکر دے پدی غذا کی ز خود کفیل یم خو سیب دار سو ز دخیت دا غذا دا پارکم جی دا حضور شو دا حضور ماستا سو شان کی ہوئی مہربانی کرایا وګوره تو زو بالکل سی بالکل مونږ ته منظور ده تاسو پتا ده چې ما دا فلیټ تاله په کرایه ولې درکو زکا چې زمام د موسیقي سره ډیر زیات مینه ده ډیر لا دا خو ډیره د خوشاله خبر ده حضور مونږ سره شامل شه ډیر ست په مو نه بس دا اوریدو دا خطب شاگردا تبلا سور کی کا او بند کو تشا چی حضور تا د خپل فن مظاهره خو هلا او چولا سنا ما بي وړو نه ايش خبر نه دا بيغه سره هو چې وینا څنګه اسی زمالہ سنو اوزگار ندی دیرا زمالہ سرونٹ امزان سر شاگرد کے یا ریٹرمنٹ نمپس پیدا فن پکار ناشی حالا دا جمیل خان مور آغا دے والان دے این آغا مینی یا لکا خودرے گا جلال نشکی نپدے کونٹے دیو نمکورے تاسو دسر میں سبت کری حالا رازا را بطر يا لك چه پا موتر که میده سر جمیل خان به ناستو آغا ده چرت تا کس کو زیا آغا بی خودا ده اینی رات هوا یا کنا چکم زیری کس کو او اس پوشم ما بی چه سه چل ده آغا ستاسو زویره آو اینی زر راتا وی دا مورا بس نهارا گرزی آقا از پا آغا پوی نشم
ولا راك ترافيك زادو زود ردم جلست نقطو سرينو كا سرينو بشات الديرينو نبتيت كم زوال عالمي على سوري بول زرا على خلي رازا هل تبا شرطة قرزي هل رازا شزو هل رازا رازا سي جلالو بلاوة بركتي نو چاچی اے میمے باجی را دلتے گورا پی پڑونی مگر دا تیرا پتہ خبر دا شو زا وی یا خوزہ نہیں دا خبر چھے دی یاش براتا زا فیمل نایم دا کم زینا راگلے زا دا انگلینڈ نا راگلے او پخے جو تکڑا پخے سنگل یا انگلینڈ کے گوانڈیان نی سنگل ٹک ٹاکو خو جوڑو تال تکو تھانس دا راشا دلتے کینا دا کینا دا کینا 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 شکین کینا کینا دا نا توی کنا چی پا انگلینڈ کی دا کم کلی مانچسٹر دا مانچسو کارخانم دا مانچس بام خرطول دا برادر زدل تا اقبال شجران ناش بلاتا هم شجران ناش بلاتا هم دلتا مارغ دی خراب دیکن دلتا سنگ لاتا دلتا سنگ اے رکشا کی راگی کنا نمبا کل رکشا کی بدن شجران ناش پاتی اگی کبدل لاتو لے کن دل زما مطلب دا اقبال رشت دار بلاتا هم دومرا غم نے کی یہ دشپے خبر اوکڑا زما خیال دے ڈکا چوی ایلا خو گیر شو یعنی کلی دا ڈکا چولو خبرہ کوی کم رائے کلی کی گورا یہ ادھر گئے تا کیے جوئی ہمارا گردی کوئی ستا سو سے خیال ہے چھے مانا پا بچے شپی ماما پخیر جو تکڑا شپی ماما دے گورے چنگ ہے خی زمان خیال جوڑی پلار دانا ارک شوئے دے زمان ہے فکر مکو خواہ دل کو دوم رفے کروں کے نمک ترہ وجل دشپتی رکھے چلو میں پل چاہتا ہو خوایا ہمارا گردی کوئی دشپی مکم دا ڈکا چل ڈاکے مارو گپ لگی کنم سر گپ لگی تو ایمو نے خوزی کنی دس در بادی کم ولی تماچے ایڈس کئی نانش نانو چا تم بوزی میمان خانے تم بوزم او پلیس پولیس مان مونگا خو پرابلم کئیو نو تا تا سا پرابلم دے چا تم بوزے خو شکل تا ڈاکو آنا دے دلوی لے وقتو تا جو گرا انشاءاللہ دو کپر بودر لگن جے کم مانجشا مانجشا دادی کم ولی راکا دادی کم ولی خوش ہو جی جی لو جی ہاں ہاں ٹھیک سو جی تین فکر مت جی ٹھیک ہے جی آؤ جی ٹھیک ہے جی ابو شی جی ہاں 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 جی جی ٹھیک ہے جی ابو شی جی اوکے جی اوکے فکر مت ہو آج ہماری پیو تو ہماری مواری جی اوکے جی اوکے مجھے وقتی راسی دی امدا سے کینو لی تپو سره نه کې چمس کلی دی او کنم دې کلی نو سوګدا چې کې مل منو سره لکه چې تا مون سره وکړه نو تاسو د ځم بیا به تاسو تم مل مستیو کوم نه جی خو دې مزه ته کړي بس مې مستا ته بس نور ضرورت نشي چې مون بلا شو کنه او بیا به ان شاء الله کله چې کارو لګو زه نشم نه درې ګي شاته تاسو چې تاسو سر کتا څه جذب وي دا ډوړه په 109 کې چلان کا خو تاسو چلان وړي تا دي سبا پی فیار کړکا ګورنه ستړم نو شپه دې راځي ګورا پولیس برادر आखिर सामान कसो सद है बंगवाले ठरता पिछपाओ को फिर बची जो चपचा बला खबर होने के गोरे ने खान स्तरे दे भाई बस पा मुंह से रते रखे कर नजी करना हम स्टाफ तो पारो भी कुंजी करना तो बजी तकलीफ करना बिस्तरे पर ओड़े जी कटुने पर ओड़े न बस खाने जी मुंगलार जी क्या जी खुद ही मनी बार के मैं अपना गप शो करा शुकन सद अलेशा मक्की से चला जा
داسی بوتان میں تا پالش کے داسی بوتان میں تا پالش کے چی
یاد دې ساتي سیب څومره پیسې شوې سر سیب زه پالشي نه يم زه جرمن يم جرمن او ویری ګډ اسې تاسو لوبه غواړي چې تاره انعام درکړم ډیره مهرباني سیب ډیره مهرباني اصل کې ماته د انعام نن سبا ډیر زیات ضرورت دی دا کونته راکړې چې په کونته څه کوي سیب تاله انعام درکړم کنه زه محسوس کوم چې تاته د انعام واقعي ضرورت دی نو دا ملا را دي خواکا هدي دملا را دي خواکا هدي وایجی وای ګاډي وای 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 ماجی وایجی وایجی دا تاسو څنګه وای سیبو ما څومره غواړم تاسو په بوټانو باندې وکا دوه ګرندې مې په پروژو والو او دا یې په بدل کړو تاسو ما په ملا په کونډې وکای نه نو تاسو چا وای چې په بوټانو په دومره په زور برشوا چې د یو مخو کا مشرق ته او د بل مخو کا مغرب ته لاړ شي نو زه په کوم اړه خصم مستر جرمن جی جی ورشو دی راونا دیر خدا جی رازی جی رازی رازی هر کل راکی بڑی حضور السلام علیکم حضور ستاسو دا اڈر مطابق من گازیر شو وڑو کیا تبلا سرکے کا حضور میرے سندرے میں تیار رکھ لینا او آغا تاسو تا ورول غوڑو کی اجازت ہوئی بالکل اجازت مہربانی مہربانی ایک دو تین چار ہم وطن کا ہی جبنا صفا سیل پتاما تھے جانان پیارا لخر شویل مزا پاسے آئی تو دم کمڑا اے تو گورا چیز دا تا تا دا شجر و نصب پیدا کومو کنا تو گورا بدا خوا دا کم دے دا کم دے پاٹھا نشتا تا دا نشتا دا دا کم دے دا کم دے تا ہم راتا پاٹھا نشتا دام دا پتا نشتا دام دا پتا نشتا زبا پریدا بیا بولا پریدا خیلے اے دا خو ماته پته دا کوم دی دا کوم دی دا هم راته پته نشته دا نه پته نشته دا هم پته دا به مړه دا غوري ازوري چې خبر وکړه مړه دا خو ته معلومي دا به ته معلومي زه دا به ته معلومي برادر دا ټول رائټینګ ون شوای دی ماته هیڅ پته نشته نه ته دلته څه راغلي دا نقشه تاله چا درکړي دا ماته زما ګراند ګراند فادر راکړی دا ګرنیټ قادر څوک دی تا دا اډوکیشن مسله دا برادر Garnet na zama grad grad zata shenga poikum look yani zama da father tara kareda father na dala kamzwan de chipazane doni munikhi matlab zama da plar plar nikaya da sadia mat gadira la kharab ka nikam jalti nakshi kharchuli oh no brother aga mata da deze kise karede to some rock like country da zama aga mata da pakto ham folai da والله بنم دا پختو څوک داتوی لګره ته چوي والله زما پختو ټیک نه دا مرا په پختو داسې فلک وځي لګره ته به غنی جوړي ساتر پلیز پته پرګه دا فری ای ماځګې را خراب کوم نه په خبره ډو دغنی کرے دے دا مردان دی دا مردان او یس مردان دا نو ما تا زما ګرډ ګرند فادر اخستل اوکی اوکی دا مردان دی نه مردان نو مردان دومره وړو کس نه شو دا ما ده ماخدا لاس لاس ته وګادو دا ناس لاندې مردان دانه ولي مثال دې کنه لکه مثال کو دا مردان دې او دې مردان موږ روان شو کنه رواني 400 دې تور رسید 400 دا نو مې مراته غشته او بلکې رایاتو ام دا دې مسکه اخره دې خاطر ته ځما نه نه کدا نو د کلی دې سنوم دې د کلی نوم دې څه دې پټه دېشته نو مړه دې شاد دې څنګه وو پرېګه تاسو سر دې خو مړه بل بل طریقې کوه دا څه اوس موږ رښکې کې نه سو ٹھیک دا ٹھیک دا رښکې کې نه سي ځان کله کها چې ته رښکینو نو ورته کنه ضرورا زدا خیره دا څه کوي برادر او هو نو رښکې کې نه نه سي چې ته اونو ورته کنه بریکشا بریکشا کوشا برادر ډونټ مایند تا ما تا غاډ ورټ کار ہے نه کنه هریچند ورو رسیدو کنه هریچند گڈ نیم ہریچند بس دا ساکلی دا ہریچند ساکلی دا برادر
دا زما دوست دی هاري چاند. اصلي ونی دی مزغی کار نکی هاري چاند ستا څنګه دوست دی؟ دا زما دوست دی په انگلند کې. انگلند نستا دو دلته څنګه رو رسیدو؟ مزغری بیخی کار نکی مکمل لیونی خیر ملا پاسا یرا تا با لک کباب روٹا کرو مچه مزغری لک پزیو چی من که دانزا پاسا دادا مکی چاپ مکی دادا گونی سپر گونی سپر نیده کن گولی گونی سپر لات می حلپیو نا رازم آگو که یرا کتا دادا ملمه رازم آستا سرا دولا تا نیوانو بانیا ونی دلی لیونی تیو پر آدا خیل آدا آدا این بیگی پر آدا آن آر بسی بس ما غلار ٹیک دا سبو سی بات تیر آتا شکای برادار باس رادا دیکھو رازم آدا بدیر رادا ڈیڈی دا تاسو چرته روان شوې؟ نو بچه دا د قانون مطابق زه اکبر صاحب سره منشي یم که نه هغه منشي یم که نه بچه نو هغه کله ده تللی بچه سره پیسه اندرڅوم ښه ډیډي چې دا ممی مې بیا ولې تندی پړسولې دی نو بچه که چې ستاله باندې وې که نه نو د مور دې هر وخت تندی پړسېدلی نو بچه زه ورسره د قانون مطابق ګوره ډېرې خبرې نه کوم اسې نه چاته مچې ټک را غنه کې په پوزه باندې وکم دا بیا پلار لور سپاټي پټي خبرې کوي چې زمانه پټوي نو پټي خبرې باندې کو پتا باندې زما خبرې احساس کوي اصل کې باندې زما خبرې ها زه دا ته دا اکل نه ځکه خبرې کوم چې دا قانون مطابق زمانه سه اکل دې ځکه خو متا دې پتا باندې احساس کوي زما خبرې او ونه دا بیا سم شو او ما ته پتا ده چې تا څومره قانوني زده کړې ده ټول ورځ په کچارو کې ناس وي ارزي نه وست ځان نه جوړ کړو درخواست قدرې در باندې چالي کړو نه او کې ماته د قانون خبرې ته ماته ته وې چې ته په قانون باندې پوهېږې دې چې اوس کله ته مې پرېږدې او که نه بالکل د قانون مطابق ته پرېږدم چې اوس کله ستا حق دی چې اوس کا خو لوی شل کاله یې سره دې خال کې تی کو خو دې د پیالې نه وو چل زده نه کو دې پیالې ته وکړه غریبه داسې خفه ده لکه چې څوک د چا په پانسې اټر خېټو نه وي نه او ته ما ته دا وایا دا داکه دا کوم دا خپل نه ولاو ته څه د پاره جوړه کړی دا ما ته دا وایا ته چپ کېږي او کنه که پاسم دا نه څومره مزدا چې په کړی نه تا مشي نه دا مشي وی دا چې په کړی کنه ته به چای نه چې کومه تاسو ګورئ دا ټول یو شته یو پیرو دی د قانون مطابق خبره کوم ودي کله چې په ناشه کنه نو مو د تر حالو په دې سموي څوک سر دی څوک خبرې کوي تاسو د کار دی چې کله زنه نو ته په ناشه نو پاندې کی دا څه په ما یې دی کی و چې تاسو نه ما باندې په لاره نه ودی د قانون مطابق په چې ته ما ته نه لو کنه دې ته نه نه مو ته باندې ځو ښه ڈیڈی زما سے کار دے چی دا نادری نو پر داخل نادرا تا سوکتا ہاں اس پیشم آخر دے دلور دخلی نا خبر ہوا تا کنا زکر دا پلار سرا پٹی پٹی خبری کولی ممی سے چلو شو نادری تا پلار سرا ایک سوئی خو بس بشناختی کار تا پوستی کئی کنا پا ارسا پوئی گم شناختی کار تا ایسی بانا دا دا نادرا دے خودی اوزن پا گوتو راولی یا ورته خبرې کوي راډار څه دشتو راکرم کله ته به اوم داسې ساده جوسا هم کنه مړه رور وروانی کنه د خیره که خدای کړي خیر کنه بل ورځ به کلی دورو ته ها غم کو او نو برادر داسې کې جو داسې I'm too tired. Please, brother, please. Please, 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 please.
هالتا دي بافي مالا شوتا كولام ها ودي كتا كنا فراك تاكد وما يادي انتا بيتاو بيسا اغلي هو اغلي هو يو بس هم دارنا نعلم مو بمبوزم تاوز دخ ماويلي كنا داخل غاريو غاني. Okay okay let's move. Let's move. Let's move. ما ترى. أنا ولا كذي دخ كذي كواشو. تاني ولا تكمل زمومي. ما ترى. كنا كذي كواشو. زمومي كم كنا. وان كوان تكاد برا. Wow! What a beautiful place! Mind blowing! خوخته شو كنا باي جاد تشكري بمدر كون خا داتش تشكري بمدر كون هاك ماجي هاك برادر ديرا مرباني تزا اوكي بالكوزي كو بخيلا ده سروي نزرو بيراكي اكو ده سروي خير دي دي نزرو بيراكي وات تا خوچ مفتم بازم مفتم نو سجي تاخذ انا بيرون بيسلم اي جي غريبي ده كنا جي غريبي يعني تطور معني بالكل فورا دي ما تفتدا خا اوكي اوكي يا واني جي كوبل دس خدمتي كنا ان شاء الله داسم بيا مفتوزم خجي اوكي زلا على مجي جلتي باي باي برادا تماتو داوا تشارتا بارو نا نو تارا وستم كنا نيخ بزو كنا داسي نيخ بزو زما خال دا نقشا بارو انا دي كو مو خلي وني خدي كاغز دي ملخدي تو انا خدي تو كر بزو ز شابا لما اوكي اوكي شابا لما مو خدي واو اوكي واو واتس اب بيوتيفول بلاي ما شاء الله خو پتہ نہیں لگی او اخ ریا چھل یہ گاڑی میں ڈیڈی بوتل دے تا تو خو پتہ دا سی ڈیڈی میں ڈیر نو کاروبار دے او جائیداد ہم دے نو ڈیڈی میں فارغ نے او یہ گاڑی میں ممی بوتل دے تا تو خو پتہ چھ ممی میں سوشل کرن کے ڈیر ہے ساخلی کیا او نو یہ گاڑی پر ورک شاپ کے دے تو خیر زبلاڑا شم زبلاڑا بس کی بلاڑ شم جی میڈم حیات آباد کے چکما لو یا بنگلہ داب التزم سو پیسے باخلے روپے واخلم سر سل روپے دی نوری نشتا ہاں صدر عزیز کین تک ما سر زین زو بتا اور سو کین ما سر لڑ شا سما کو نہ مل سما ڈرائیور بوزی لے میں نہ وانی زو بس کی لڑ بائے میڈم پسل لو پہ ہمنگ دا موٹر پایم نتا ہو غریب را تخکار شوی زکا میں موٹر کے کین ہوگی سر تو یہ معمولی ٹیکسی ڈرائیور سڑے پل گاڑے چلو دا تا زمان دا جائیداد دا کارخانو و دا موٹر دشمیر پتا نشتا آہ
خورا پسینن گاڑے نو راغلے میڈم زم سے ٹیکسی ڈرائیور فنیم تقریبا لس پنزلس ٹیکسیان میں چلی اور ڈیڑی میں بار منکنو کے ڈیر لوے کاروبار دے تا خونا نیو ڈرائیور نو مائی ترا شو گورا چا ڈرائیور سما گٹی ہم والا سن را گئی او ہاں زما خیال تے دکل ڈرائیوران نیو شاندی زما ڈرائیور ہم روز آنے مانا زر روپے بچے او صرف ما بوزی اور آولی اور جی گورے میری پیٹرول ختم دی او خیر میری فلک دی زم پروانے ساتھا بالکل زما غندے تاسمی ہے زم تے پیسو ڈیرا پروانے ساتھا نا میڈم او تارا پر راغلے پیسے نہ اخلا نا دا واخلا نا میڈم اس پر اکتی نہ پرزی کم از کم زخو سے ٹیکسی ڈرائیور کو نیم کانا نرازی ماں سے یو کب چے دا زمگا خپلا بنگلہ دا شرمی گما نا میڈم بیا بشی خا اوکی اوکی دار جنے دا سچان بہتا غوڑا غواری پرنسا السلام علیکم کاکا دے علاقے کے بچہ تھا جما رشتہ دار وے جما کلے بھائی بچے پدی نقشہ کے خود اس نہ کھا جی کنے اس نہ کھا اسم نشتا پکے ولا دے دے کی رتول وانی شری دی بدے پدی نقشہ تے نہ پوی گم خدا کانو مصاب گنے پوی گم ہاں نو تب سی گنے پوی گی اولی پین پوی گی لگا دے تے دی کلی اسی دن کے او تپین پوی گی جم کنا دی کلی اسی دن کے میم دا جی جم کانو مصاب کو پوی گم پین اسی نہ بچے دی کلی تو اسی دن کے او بیان پین پوی گی نہ کو بالکل مکمل نہ جاتا کہ سنگ پین پوی گی نہ دا تے سنگ کانو مصاب خبر کی دا قانون مطابق ٹھیک خبر کوم برادر پلیز الڈر برادر کفانا شے جتا انگلینڈ نہ راکھلے ماتھا ہش معلومات نشتا خانو بیا دا ما سره کنا زب دا کوس سیب لبو زما کی دی شاله قانون مطابق پنځه شمه نه پوشي نو تاسو وای کنا سړیا ای انت با کباب مو خوزا نو بچی کباب خو دې شته او کستا دا چې روي ای کنا نو کی دی شاله کباب و زه وعده خو لازم ما سره وای کنا زمان جی میرا خان اسیا یا خلکا زیرانے پا موٹر کی بود لو امو باتا پا غڑو غڑو گئے تو میں دوستو دل آسا تلے گا منڈا دور پسی بخلی وا مجھے میرا خان سو بین پا گوتا در غری ہوا یا خزر دور ہے ماس غم ہے مخرا پا وکانا ستا با ماس غم ہے دا موٹر ٹریور نا تپو سنو کو آغا نوے جی مانے پا پٹا کشوے دے نوس ماس کرے دے مرنا آگا میں ٹریور دا مرانا نہیں بولے رے راگلی روٹے والا پخکا چلو شو سورک دے اور
دوی دخته په خیر راول او ګړه را کرا نه ونو اغه لرا غلی و ما وای خوري مې ګړه ډیرا خو دوا کوچ خو دې نه زی ګور درا ولی نو شپ د قانون مطابق ما تاسو را دې من منو خبره کولا کنم او شپ تاسو نقشه پوره پوره وکړه زه خو په دې نقشه پوه نه شم او کوم پینم دا نقشه تل چا در کړو دا ول جی دغه د ګرنیټ نیکو ور کړی ګرنیټ ګرنیټ شو دی برادر پلیز ز خبر راکوم تاسو کې خیر تی پیګا دا ما ته ډیر مو دا راوند ہے چې ما ګراد ګراند پارا کړی و اګو ویل چې دلته زما شجرې نه یعنی فیملی بیک گراوند ہے اګو دا مرګ نه پاش ز دلته راغلایم او نشتا مطلب دا دی چې ستا فیملی سیکشن هم دلته کې دی گبراوی گما زبستا پدی کی پورا پورا امداد کو تھینک یو او کانسپ پکا دے کنا چمو دی من منو پورا پورا امداد کو قانون مطابق کنا نورازی چیز در باندے پدی گانے کی تودا تودا گڑا اخرو رازی تودا تودا گورا واٹ گورا تودا لکلے ورکا زمڑا د خودی خبر چ کم دے کنے سبق ویلے گڑم نے پی جانی بالکل نا ولی نا ما چا ټول له ډلای نه ټاکنه نه نو ولې دې نه دلی دلی برادر ګورا په انګلان کې نشتا نه نو ولته ولې نشتا ولې نشتا ته پوت بده کړې وي برادر ځا ته څنګه پای کوم نو او کان زه پوه شوم خې مې مندې راځي چې زه تاسو ته ګورو ما ماشين دې مو ته ګورو خو نه بده ګورو چې خې نه راځي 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 ها ركاسه ده انت قلت يا لا لا ما عليكم تمام عليكم ما عليكم تمام فدي تعال من قول ده قول ده ده حق قول ده تمام ف ف ف ف ف وير ريس ريد رات شوغر ده ده كمان انت ده برادر ده شوغر كان نجوريكي كنينه جوريكي يا خبر ده ديرا The Herat Gini, very surprising. Herat Gini, Kabarada. I don't know what to do. I don't know what to do. I don't know what to do. اسه تاسو پاتې کیږئ کوم لکی فل هر خو زما هسته کانا نشتا خو زه دې برادر سره پاتې کیږم ماته دې ماته دا شو کا دا زما کارت والا په دې اډرس بازار نور سه نور بندو بس بدل زو کوم ثانک یو تاسو کو فل هل ما سره دل ته پاتې کیږئ نو او ویلکم ویلکم نه نه بس جی تاسو تاسو نه پاتې کیږئ جی دې ماته جی ماتر بک کلی دا چلو ها اوکے سی یو اگین ولې چې تاسو بارګن همشتا بارګن برادر چاپ نو خبر وکړ خمستر ثانک یو ثانکس ا لات اته سه یو خبر مې کوله کنه مې چې دې بوت مینه ده کنه کوه کنه سو چوکا چې څو خپل خپلوان پسې تر پدر ګرځي او څوک د خپل خپلوان نه پټيږي ها هم دې ته دنیا وای مونږ شي صاحب دې ولې تیم له مسره چې کوم دا بل نه کوکنه دا له قانون مطابق څه ګرځي ښکایي کاکا چاچی مبارک شه جمیل خان کور ته راغلو وای شکر دے چرانو کینه زه خور پس مړ کیتم کم زه دیا چاچی आवाज نه دی څوک نیو امر سره دا نو مړ بس دا وټی کاغه انګریز و سره خور مبارک شه شکر دے چې زوی دیرالو ما دا ته نه چې کور لا راځي ته خین اخوري आवाज نه دی څوک می هم ځان سره راوستا د جمیل خان سره چې دا می مسوک تا نه نو ولی مالی دلو چې ته ما نه ته پوښینه کې دا په چې راشي نو پښتنه به ته نه وکړم کنه جمیل خان پلار یما سنا غمې مې سره واده کړی یو نو خدا کنه دا ورېدو غړو نه بخلا شو قسم د ناوې مرګ ډیر په خدا کړو اوس په خوشي خان انا ته دا څه کارو کړم ا په لنګ باندې ساده واچو شابالا ورې ورې جوړ دې دا دا کوټه راځه ما دا او څه ته دې څه ته راځه دا خیر راځه دا دا کور ته راځه دا دا تر غاړه ورکنه خو خیر راځه دا دومره شو دا خیر راځه ولې اګدام مالا ولې ولې په بازار کې دیولې د منو ځان ته را باندې نه ځاړ کو وې شو کو دې زیه چرانی تاسو څنګه یادې دم شپه ورځ د پسې په خار کې ګرځې دوا کاکا دا خزه شو دې ولې زه دې مورم کنا ترا ته ګورا نه نه نو تاته چاوي چې ته مې مورې ځاچا نه ګا بیا په پل حل شو مجھے زده نه پیجندم سرا تا کور مور دی ما سرا نه نه موري زه نه ته متا سوې ته موري ای بتن ا ته څنګه کاکا هی بس هی ما بچي خو دا خزه تر سر سول دا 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 چا خد ما لا وی می مار انسان سره را وسته دا کما می ما بچي دا دا ته اته راځه لوري راځه راځه وی نو نه ستړي مشه راځه راځه ته تکینا
انگلینڈ راغلی دے بالکل چاچی لنگر چکنی وتو گئی لگا پیسے در کو نہ میڈم شرمندہ کو نہیں شرمندہ کو ایمو شرمندہ کو ایمو دب پتہ سے چلو شو ڈیڈی میرا روان دے ستن نوں کھڑا ڈیڈی سے چرتا دے ڈیڈی ہاں گلری اسمان کے اجاس روان دے سما بخلی ڈیڈی میں پکے ناس تے مزہ وزم ریلوے اسٹیشن تا چ ڈیڈی پک اپ کم اب جاس اوپ ریلوے اسٹیشن ہاں واو واو پلیز تاسو زئی اولاد بچی پٹھے گی بچی نا نو کتابوں نہ پکور کے پزے پری دی استاد سو تبلو باجو تے پکور کے گڑی کی لئی ڈیڈی ماں تا تے یو زل ویلو چیز تا ہر سن پکو استاد از ماں مستقبل خرابی کی زب چا دسن چیز ماں ڈیڈی سے کار کی وای فنکار تے کنا نور بور تو سے یار چھ داخل اک ولی دے فنکار تے پچھ پستر گوری ڈیڈی تپ پیش استاد کار زدن لاڑم ہاں زنو زم د تخپل موسیقی نہ بخماو مارا تگور خان مارا تگورا مارا تگور خان مارا تگورا بولے جی ڈیڈی ان دا بدن چولو اندامون دا مدیر دا تسلی ورکا خدا وزش بزے زبل پا وخوایے گم کنی دا پماسی چلو سو نو ڈیڈی زسو کم پتیتے دا سو کم تے دا قانون مطابق دا پاسا او دا کڑکے پیانیز تے دا موسیقی آواز بغیر دا سلو کا ہوتا رازی دا سلو آواز رازی لکہ دا موسیقی پا مالے چے تا خپائی خی تو ڈیڈی تا سو موسیقی سے گوئے خپل ورزش گوئے لکہ دا تے بیا مان خوالا نا اسی کنا نو دا سو آیا کنا چی گڑا تا مزل شوئے را خودا کشتا کنا خودا ورزش تی اسی بانا کڑے دے اے زمان سن شرمیگی موسیقی
ډېری تاسو موږ ورزش کوم ولکه د ټرافیک سپای اشاره زیاتې کوي لوی د سلطان می څنګه نه کوي بیا کنه اجازه بچو وځه وګور څوک دی باندې مرځه او ځپې حالیلی جی سلام علیکم دا جمال دین سیب لامی دیر تازہ تازہ بھنر روڑی دی کوشتا تازہ خبر کیا سوک دی دیٹی دکبر سے بھوکر دے بلو نہیں روڑی دی وہ ترہ دنگ آزا وہ دا قانون مطابق مال جی جمال دین سیب سلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام شرمیگا ما ستا پرسنان چی داس ندا چتان بسوک پر دو کی زان پوئی کا او بل خدا دا نن سبا دوڑی جی زوزن گلو نوڑی روڑی او ما بانے جی دیر زید گرانی دیر تازہ تازہ گلو نمی در تروڑی دی پجی دا واخ لی بل خدا زدی خوال آدمی لاس اسلم نشو حاصل کے زمان دا خیلہ دیر درون دے نو گز لاس میں زکا دیر خواہ زور کئی لاس خو زمان دیر درون دے دا قانون پا مطابق دا چیو سد دا تزکا نکوم چی پا حسن کے بعد فرق رائشی او دا کی ناستو دا تزکا نوی ما چی دا دیزی نستا تلر دیر ضروری او کتا دا تکی او بسکی نو بعد من بدا حقی کیو بوسکا او پا مخدی خواب دیرا میرا بانی زلو خو منکی گی چی لار شما امام خوزا بیا با بلو خزیر شما تا بسا سرمیٹ جی سیب چرتہ تلیب ہاں سیب زدہ جمال الدین منشی کا کہا سلام نہ تلیب اگر ہی پتا سو سلام رواز تو رو اسے دا سورو سورا سے زگور ما چیت دا سترگی مرگی ڈیر دا سے پرنجو تو رے یو دنگا سم مگی خیر خود دی حاصل کی سیب چکل ظلمے دا سپرلی ہاو ہوئی کنا نو دا تو چل پی کی اوزویم چی سلمی خودے ہوئی نو دا سے چل پی کی گی تو خو پکور کی نینا سم ہاو سیب زه کله کله د بار هوا خوړو د پاره بار زم چې زړه مې کشي کنه نو بیا واپس راشي دا ډیره د بهر هوا چې ده کنه دا کله کله بنده د دننه هوا خوراک باندې مجبورې ورشه که زما خبره رښتیا وي نو چې د دننه هوا در باندې وخوري ډیره ښه ده جرمن مې پښولې کې لوري راځي راځي دا خو زما میلمانه دي ویلکم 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 وعلیکم السلام په مخم خجی څنګه یې اسی جی تاسو ما اون پیجن دی جی دا کور تاسو غوړي کنه چې لکه ستاسو خپل کور جی انکل تاسو څنګه یې زخم پلیز انکل تا وایم زخم دا توتیم په پنجره کې ولندې بند کړي دا د کومې لکه توتی دی توتی چوری خوري اخواشا مانا زتا تا تو تیر کارم سا شکر گره شی شکر گره لڑی جولی سلمی دی ہر وقت ٹوکی از ایتاسو تا پراتلو کی دل تا سا تکلیف ہو سا تکلیف زمان تا دل تا راتلو کی سو دل تا ولی راتلو ولی فردر پلیز پلیز دا تا سوائے کلا کلا خو ما تا یکینو سی چه پورا منتل کیس ما سارا گرزی دا دا خوزم یم کنی تکینه پلیز اسے زو خوبیم چی اول بچی اوز کو نجی او بیا نجی نجی اول بچی کباب بخرو کباب سے چی اوز کو زکر جبیا بخون مجھے دیگا جرمینا سکن وشا مولا سدھا چی رو لے سدھا خوراک بندو کسو کسا ور چکنا دیرا منڈا کشا زرہ دا زرہ دا تاسو خوب رہ چلا دا ستاسو در یعشتا پارا بزر تاسو لخپل دا کرائف لیکتا اوکے تائمز وی کنا Chaka
Chakavalche Makaval, Kirchapil Damunadi, Kirchum Bazar.